أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين صدق الله العظيم. دین مخی آیت مبارکوں کی اللہ جل شانہ دہو خلق مبارکی چکم کفار او جہنمی خلق دی او هغوی چې کله جهنم ته داخل شي نو په یو بل باندې به لعن طعن کوي، یو بل ته به بدې ردې وایي. او بیا یو بل د پاره به د دوچن عذاب مطالبه وکړي. الله تبارک وتعالی فرمایي چې تاسو ټول ته یو شانتي عذاب ملاویدونکي دي. اوس په دې ځای کې الله جل شانه د دغه خلکو چې کوم د کفر په حالت کې د دنیا نه تلي د الله جل شانه د آیتونو نه انکار کړی وي، تکذیب کړی وي او وجه د هغې تکبر وي، نو د هغوی انجام ذکر کوي الله جل شانه چې کله د دغه خلکو وخت په دنیا کې پوره شي، کوم چې د الله جل شانه د آیتونو نه انکار کړی دی او تکبر کړی دی، نو دوی د پاره باندې د اسمان دروازه کولاویږي او نه بچرته دوی همیشه د پاره چې د چتا جنت ته داخلي تر دې پورې چې اوخه د ستنی په سوري کې دننه داخل شي. نو څرنګه چې د اوخ د ستنی په سوري کې داخلېدل محال دی، ناممکن دی، دقه شان د دغو خلکو جنت ته داخلېدل دا محال دی او ناممکن دی. او دوی لپاره په جهنم کې بچونه ده او دوی لپاره د اور نه برستن، اور نه بچونه، دا دواړه لاندې باندې د دوی به اور وي. الله تبارک وتعالی فرمایي دغه شان مونږه بدله ورکو ظالمانو ته. نو فرمایي چې ان الذين كذبوا بشک کوم چې دروغ غنل بیااتنا زمون آیاتنا واستكبروا عنها او تکبر وکړو دا غینا لا تفتح لهم نو نبشي پرانستلی دیتا ابواب السماء دروازې د اسمان. سورة الاعراف آیت نمبر 40. لا تفتح لهم نبشي پرانستلی دوی دپاره ابواب السماء دروازې د اسمان ولا يدخلون الجنة او نبدوی داخلیږي په جنت کې حتى يلج الجمل تردی چې ننوزی اخ فی سم الحیات پسم پا سوری د ستنی کی وکذالک نجزی الظالمین او دغه شان مون سزا ورکو مجرمانو ته
لهم من جهنم او دوی لبوي په دوزخ کې بچونه ومن فوقهم غواش او د پاسه دوی د غسلو سيزو وكذلك نجزي الظالمين او دغه شان بدل ورکو ظالمانو ته بشک کوم خلکو چې دروغ غنل د الله آیتونه او تکبر د الله تبارک وتعالى حکم داده چې تاسو زما د آیتونو تصدیق وکړئ او دویم دا زما د حکم وړاندې عاجزی اختیار کړئ لومبي تصدیق او دویم عاجزی خود دغه خلکو چې دوی د الله جل شانه د آیتونو تکذیب وکړو او دویم لوی او تکبر وکړه نو چې کله دا د تصدیق په ځای باندې دوی تکذیب وکړو د عاجزی په ځای باندې تواضع په ځای باندې دوی تکبر وکړو نو اوس دا غوي سزا ده لا تفتح لهم ابواب السماء نبشي دوی د پاره د اسمان دروازې کولو حدیث پاک کې راځي تفصیل حدیث پاک کې ملاويږي چې کله د یو انسان بد عمله بد کردار او بغیر د ایمان نه د الله د آیتونو تکذیب کوونکی انکار کوونکی متکبره چې کله د ناپاک روح قبض کی فرشتي او برا اسمان طرف ته بوزي مخته ډلې فرشتي راشي تپوس کوي چې دا څوک دي نو هغه فرشتي ولا جواب ورکوي چې دا د هغه فلانکی د فلانکی زوی ناپاک او نجس روح دی نو هغه بیا او پیژني چې واقعتا دا انتهایی ناپاک او نجس روح دی لہذا چې کله د اسمان ته نزدیک کړي شي نو د اسمان دروازې د لپاره بند کړي شي او بیا دغه زینا د اسمان نه دا زمکی سجین ته خکتا چې کوم کې د جهنميانو ارواح دا غوي روحونه التپرتي اسمان نه دی لاندې وغورځول شي او دغه شان چې کله یو نیک او پاک انسان وي د الله د آیاتونو تصدیق کوونکی او عاجزي کوونکی انسان وي هغه چې کله دغه روح فرشتي قبض کی او د جنت په کپڑا کی د جنت په کفن کی داغه هغه پاک روح هغه چې د محفوظ کی او برا بوزي د وړومبي اسمان نه تر دویم اسمانه پوری الته کې ځان له فرشتي دی هغه د دوی د اعزاز د پاره د دوی د اکرام د پاره ور سره زی دویم اسمان نه دریم اسمانه پوری هغه مستقل ځان له فرشتي دی هغه د دوی د پاک روح په اعزاز کې چې دی ور سره زی او دریم نه سلورم نه پنځم نه شپږم په هر آسمان کې چې دی یو ګڼ تعداد کې فرشتي د دې په اعزاز او په اکرام کې دی روح سره چې دی هغه سفر کوي دا د انسان هغه پاک روح هغه عزت او تکریم د الله جل شانه په نس باندې دی او بیا دی په علیین کې داخل کړي شي علیین هغه مقام دی چې کوم الله تبارک وتعالى د جنتیانو هغه پاک روحونو د پاره مقرر کړی دی وما ادراک ما علیون کتاب مرقوم یشهده المقربون الله تبارک وتعالى د پاک روحونو د پاره د علیین د جنت چې کوم یو مقام دی هغه د لپاره مقرر کړی دی او د جهنميانو د پاره سجین دی سجین یعنی د ازمکی ومه سطح چې کوم خکته دی پاغي کې د جهنميانو ارواح هغه تپراتوي نو لہذا د الله تبارک وتعالى د احکام او تصدیق کون کی د آیتونو تصدیق کون کی او عاجزی کون کی انسانانو سره د جنت او د علیین وعده ده او دغه سید الله تبارک وتعالى د آیتونو انکار کون کی او کبر او تکبر او لوی کون کو د پاره دغه دی الله تبارک وتعالى فرمایي چې دوی جنت ته نشي داخلي دي حتا یلج الجمل فی سم الخياط ترسو پوری چې اوخه د ستن پدی سوري کی دنه تیر نشي دیتا په عربی کې تعلیق بالمحال وي یعنی د یو سیز داسې سیز سره نسبت ورکول چې هغه محال وي او ناممکن وي دیتا تعلیق بالمحال وي نو سرنګ چې د هغه د نزول د قران په وخت کې چې کوم هغه زمانہ کې ټول نه غټ
زناور په هغه علاقه کې هغه دغه اوخو نو د دې اوخ د ستن په سوري کې ننوتل دا محال او ناممکنه خبره وه نو الله تبارک وتعالی د هغې سره تشبیه ورکړه هغې سره مثال ورکړه چې څرنګې اوخ د ستن په سوري کې دننه نشي داخلي دغسې یو کافر هغه جنت ته نشي داخلېدلی ځکه رب کائنات هر څه واضح دنیا ته رالېږلی دی څه کیدونکي دی او څه نه کیدونکي دی د کم کم حساب چې بغیر د ایمان نه چې یو سړی دنیا نه لاړ شي د شرک سره د کفر سره دنیا نه لاړ شي دی چرې هم چې د جنت ته نشي داخلي دا د الله تبارک وتعالی اټل فیصله ده دې دپاره رب کائنات مونږ ته د شرک نه د ځان بچ کولو حکم کوي دې دپاره الله تبارک وتعالی مونږ ته د ایمان د ځان سره محفوظ د دنیا نه وړلو حکم کوي دې دپاره د خپل د ایمان د حفاظت حکم مونږ ته ملاویږي چې سره د ایمان نه سړی دنیا نه لاړ شي نو د ایمان سره چې کله سړی دنیا نه لاړ شي که هر څومره لوی نه لوی خطاکار او ګناهګار وي د ده د مغفرت او د ده د بخشش ډېر زیات امیدونه د الله تبارک وتعالی د ذات نه وي که هر څومره خطاکار ګناهګار ولې نه خو چې ایمان سره بغیر د شرک نه سړی دنیا نه لاړ شي ځکه الله تبارک وتعالی د مشرکینو باره کې او د کافرانو په باره کې دا وفرمایل چې دی تر هغه وخته پورې جنت ته نشي داخلېدی چې اوخ د ستن په سوري کې دننه داخل شوي نه دا ناممکنه ده نو د دوی جنت ته داخلېدل هم محال او ناممکن دي صدق الله ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك